السلام علیکم مینوالو. نن درته تحسین افغان یو دوه کلامه په پښتنه مینه پیش کوم. امید لرم چې ستاسو به خوښ شي. کلام دی چې د زړه زخمونه د ښودلو نه دي، د زړه زخمونه د ښودلو نه دي، او پر هر د رغېدلو نه دي. لمبه لمبه شومه ایرې مې ګوره، لمبه لمبه شومه ایرې مې ګوره، څه راکې نور د سوځېدلو نه دي. او په چپه خوله به گفتار څنګه وکړم، په چپه خوله به گفتار څنګه وکړم، شونډې مې اوس د رپېدلو نه دي. په تېر وخت سله مې بیا سر ته کښېني، په تېر وخت سله مې بیا سر ته کښېني، سترګې مې اوس د غړېدلو نه دي. او ما تحسین ښخ کړی په صحرا کې چرته، ما تحسین ښخ کړی په صحرا کې چرته، څوک مې په مرګ د جړېدلو نه دي. دا یو بل کلام دی در تاسو ته پیش کوم. سپرلیه راشه خپل رنګونه راوړه، سپرلیه راشه خپل رنګونه راوړه، او لرې خزان کړه څه ګلونه راوړه. سپرلیه راشه خپل رنګونه راوړه، لرې خزان کړه سره ګلونه راوړه. د زړه بورا چې په نغمو مسرور کړي، د زړه بورا چې په نغمو مسرور کړي، هغه راګونه او سازونه راوړه، چې حسدونه نفرتونه ورک کړي، چې حسدونه نفرتونه ورک کړي. د ګل ګل مینې امبیلونه راوړه، چې لر او بر مې متحد کړي پښتون، چې لر او بر مې متحد کړي پښتون. زلمیه داسې پیغامونه راوړه، او تحسینه ورک کړه سپک رواج د ټوپک، تحسینه ورک کړه سپک رواج د ټوپک. د ښکلي امن مثالونه راوړه.